اتو نه زیاتې نوټسې ما ته راغلې. ما ته ویل دا د خدره د موزه. ما ورته وی یو ته ما وویل ما ورته وویل تاسو سرکاري خلکو ته چې خطره وي نو تاسو ورته څه وجې کوره موزه که هغې ته تحفظ ورکوئ. ما ته ویل تحفظ ورکوو. ما ورته ویل خبره دې معنه دا شوله چې زمونږ جرم دا دی چې مونږ د قرآن سره تعلق دی، مونږ د دین سره تعلق دی، مونږ د خپل تهذیب د خپل دین او د خپلې عقیدې د حفاظت ناره لګوو. دلته بیا چې کله زمونږ د دین او د قرآن سره تعلق شو دا زمونږ جرم دی. بیا تاسو مونږ په دا ملک کې هم نه حسابوئ، د دې ملک د شهري حقوق هم راته نه راکوئ. دلته زمونږ وینه د تاسو ته مباح بیا ښکارېږي، یعنې د انسانیت دایره کې هم درته بیا مونږ دننه نه ښکارېږو. محترمو، دا علما که نن دغسې حالت کې دي د هغې وجه صرف او صرف ستاسو د دین او د عقیدې او د تهذیب حفاظت دی. کفر غواړي دا ختم کړي. تاسو خو نه غواړئ چې دا ختم شي؟ کنه انشاءالله.